بس الله ډیره تیره ورکا چې دی خور او غریب سره د کومک په دغه دنیا می ورکهسته کول د دنیا زکه چې دا ډیر سختي په دې بنګانو تیر شي وي څنګه غریب د کومک شکر د خدای دی ډیر تو صدر کې نور موږ ډیر غریب نه وسته شامل دی پنځوس کلوی وړدی او لس لیتره خوړی دن په دغه مرسته چا کړې ده په دغه مرسته کې مونږ سره یو خوږ نوم اخیستو ډډه کړې حالان څخه یوویشت کورنیو ته مرسته چمتو کړي او محمد قسیم ورور د اتریش څخه شپاړس زره دوه سوه افغانۍ مرسته وه او یو ورور چې شهید ورور د لندن څخه یې اووه زره اووه سوه پاتې مقدار وو چې هغه هم دغه ټول یو ځای شو دیرشو کورنیو ته دا مرسته چمتو شوه لیدونکو زه ډېر افتخار کوم ډېر خوشحاله یم چې خوار غریب سره مې بیا هم مرسته وشوه د روژې په دې مبارکه میاشت کې په ده کې یتیمان هم شامل دي او داسې وګړي هم شامل دي چې ټوله ورځ مزدورۍ پسې دي او کار ورته بیا نه پیدا کېږي د قرنطین ورځې شپې دي او د کرونا وایروس ویره هم شته راځئ چې په داسې وخت کې د خپل خوار غریب سره ودرېږو او لاس په لاس یا لاس یو ځای کړو سره مرسته وکړو که مرسته کول غواړئ د ټولنې شمېره مه هېروئ د سکول په پردی ګورئ زمونږ ویډیو خامخا شیر کړئ نور هم په بخون کې الله سپارم الله سپارم